تاسو له پکار دي چې پنجاب ته لار شي اسلام آباد کې جلسه وکړي غټولې ہر علاقہ ہر ضلع کے احتجاج پکار دے پورے پاکستان کے احتجاج پکار دے خان صاحب رہائی دے پارے یہ قانون شوق پہ جیل کی دی اور چاچی داغ پہ نم بانے ہو تغش دے آخ پہ نے مزید کوئی پہ اسمبلیاں کی رامی کئی کل دری گنتی لبو کر تالو کی کل آسی نارے بازیان کا احتجاج کار ور کئی آگار یو کمی مرہ ہونے نا سما غرور دا خبر اکڑنا زرت داوے ما واو رہی مجھے مینے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زما تا دخپلی مور اپلار نا سو گران ندی واو رہا اور زدہ وے ما واو رہا عمران خان جن زما په مور او پلار بچ کیږي لا اله الا الله محمد رسول الله زخبل مور او پلار دغه کولې شما سر زړه صبر ولې شم خدما ملک ته عمران خان پکار دی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانی عزت مندو گرانو مشرانو کشرانو پدی ٹائم میں موجود یو سوابئی کے او تاسو ته پتہ دا چې خیبر پختونخوا د نرانو پختانو دا نو گرانی عزت مندو پدی ٹائم ما سره د خیبر پختونخوا د سوابئی نران پختانو ولر دی راځي د نرتو خبرې کو السلام علیکم جی درا ته وای چې د ټولو مخ کې شیر افضل کم غرداری کړی دا جی چې هغه دارون کړی کنه دا پاتې هغه پوندې کړی دا من ټول په سخت تک بسو نو ته شیر افضل نه روپ پر وته من بسره ولارو دی خو هغه زمون مخ کې میرو اوس میرو ده من ټول په سر تاسو سوال غواړئ سوک چې کمپرومایز دی که شیر افضل دی که هر څوک ته ټول د خان په نوم باندې ووټ اغشته دی او د یو روپۍ خرچه هم نه ده کړی او بغیر کمپین ووټ ګټلی دی چې سوک د احتجاج کال نه ورکړی یو کال وشو خان صاحب په جیل کې دی یو کال وشو یو احتجاج کال دی نه دی ورکړی عوام ټول تیار دي د احتجاج لپاره د اسلام آباد لپاره د پنډۍ لپاره هر ځای احتجاج لپاره لیډرشپ نه پکار دي پوره پاکستان ته احتجاج کال ورکړي دا جلسه دا خو ډرامه نه تا څنګه جلسه ده موږ خو څه سوک ګډېږي سوک بولتیا کوي احتجاج پکار دی د بنګله دېش او سریلنکا غوندې احتجاج پکار دی ابا سوک کوي روره عوام به کوي خو که دی احتجاج کال نه ورکوي نه ورکوي بیا به موږ د دوی سره هغه حال کم حال چې موږ د حکومت خلکو کم زمونږ د عوامو سره کړی دی کم یې د ورکرانو سره کړی دی بیا به موږ دوی ته په هغه نظر ګورو چې کم نظر باندې د فام 47 والا ته موږ ګورو هغه به موږ دغه لیډرشپ ته ګورو چې سوک د احتجاج کال نه ورکوي خبره ته وایه خپه کېږو مونږ ټول پښتانه یو که نه خو دا کشمیریان موږ نه لږ زیات تکړه نه دي دي دا خیره علی امین گنڈا پور صاحب اجازت علی ٹوستا سو چیئرمین صاحب او دا جلسے کال ور کی پبلک چیتے دا ٹول پاکستان نرا خوش ہے او پا ان ٹائم کے تس تین او سی کینسل کی او علی امین گنڈا پور چیئرمین صاحب دا جلسی اجازت مشتا دے بیا بکل چرتا تاسو کما پارٹی ہے چیتا سو دا اجازت سر بایت اجاز کا ہوئی جی نا اجازت خو اغا پا لس کال کم نور کئی نن سما دا ملک بانے قبضہ چی دا حقیقی ازادی با اغا وقت ملاوی گی چیتا سو روز ای چو ٹول روڈو میں جام شی حقیقی ازادی با علا ملاوی گی دا یو مرلی قبضہ سوک چالا نور کئی دا پورا ملک قبضہ با چیتا سو اخ لئی دا بنگلدیش خونتی بنگلدیش لو گو رئی اغای پا 47 کمیم سر ازادی و آغشتا بیا پا 71 کی ازادی و آغشتا بیا ملم ازادی و آغشتا دری پیری ازادی و آغشتا نو مجھے پراتی ہو منگا ملکن دا وسم ازادی گی آپریشن کی گی لگیا لے پا دے والی سر سوائے گے یار آپریشن خو هم ټول لا پتا دا چې اسی او ډرامه دا آپریشن وای په پنجاب کې لګیږي ولې د کچې په افغان کې لګیږي چې آلته یو کس هغه یو خوږی کم ظلمونه ورسره کوي الټا ځوان کړی پی سی ته غواړي دا ریاست د حکومت لار سختاري هغه ټینکونه ورسره د پولیس ګاډي ورسره اصلي ورسره د حکومت ورسره هغه له حکومت هغه نه ښکاري صرف قبایلی لکی ورته کاری تاسو د کشمیریانو مبارکي دي هغه زمونږ مونږه مشرانو به مونږ ته دا وی چې دا کشمیر کې کم دی دا پښتانه آزاد کړي په دې کې شک نشته آغا پختانه اوس د قبرونو لاندې دي او د قبرونو د پاسه دي اکم پختانه دي ور آغا پختانه اوس موجود دي آغا پختانه اوس موجود دي خو هغه د کوم ده د ډېر شپ په کار ده هغه د کوم ده نو ونه نو شپ په کار ده او زه نو خپل ټول له تیار ده علی امین روزانه دمکیانې ورکې جي چې بجلی به بند کړو تاسو ټول له دې نه واقف چې دنه زمون په کې
مثبت دی خور به که یک مثبت اگر آقای دوست پای نیم ساعت ره دی ولی من لاریانو چیله ولی مجبور دی ولی نراوزی ولی نراوزی مراد سعید چی کنده آقای دیری کارنامه کرده ما داغه یا تو سوری دلتا اونالی دجی شام احمد قریشی وایس چیرمن دی دین علاوه ڈاکٹر یاسمین صاحبا او نور جی پا جیلی مکی بندیوان دی داغوی دلتا کی تصوران نشتا جی کم پا جیلی مکی دی او جی کم دا جیلی نو نبار دی داغوی تو نشتا دائبت کری دی من پرورم پا دی اتجاد کری دائبت کری دی زمن گیرو بان دی زمن کار چا دی من تبار قربانی ورکا دی زمن گیرو دائبت کری دی من مطم یا تشویر منه بی تشویر دی ضرورت من تشویر دی دا بل دا محمود خان زگزی دا اختر مندل دا پی ڈی ایم جوڑی دو کی دی خود امراد خلاف وٹ ورکر ہے دا سب کیسر دیر آوانے کلے دا مولانا سب کولے پوروزی کلے کلے اچھا زی نزی اللہ کسی زی بات ہے فرمو پر پارٹی مضبوط ہے دا پل ورکران لکی دیر دی احتجاج کولے شو دا بل چاہ دا ملے چی زی بات ہے نا شیر افضل دلس مدای خون کرے کبا دو کرے برا موجودہ لیڈرشپ زی خواما چی کم عمران خان سر پا حق و سچ بانے والا دی یا غب جیل کی لی یا رو پوش دی دا لو ٹو کمپرومائز دی شیر افضل سوال کرے گی برا دو شیر افضل زی اپا بارا کی علم دلے جی دو مال خبر وارا زی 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 خبر وارا عمران خان دلیول کس گورے پا لیڈرشپ کے عمران خان سرا حق او سچ سرا ولار دے اغه یا رو پوش یا په جیل کی دا ټول کمپرومایز مت خو د کی پاکستان سو دی نو ټول کمپرومایز دی کنه نو دی ولې د احتجاج کال ورته کی پی کی کی ولې د احتجاج کال ورته یو پولیس گرفتاریان نه کوي مخ کی خو د پولیس گرفتاریان کولی چې د نن حکومت ته هغه څه خبره مو کړله احتجاج خپل ته نه دی پکار جی تاسو له پکار دی چې پنجاب ته لاړ شي اسلام آباد کی جلسه او کوي غټ ولې احتجاج عمران خان ما تر مور پلار نه زیات ګران دي ما ته وکا کنه ترا شو پورے پاکستان کے احتجاج پکار دے خان صاحب رہائی دے پارا یہ قانون شوغا پہ جیل کی دی اور چاچی دا پہ نن بانے ہوتا غشتے دے آخ پہ نمازی کوئی پہ اسمبلیانو کی رامی کئی کل دری گیم تیلے پو کرتا لو کی کل آسی ناری بازیانو کی احتجاج کار ور کئی مو تیار زمان آگار یکم مو رو ونی نا زمان غرور دا خبر اکڑا لازرت داوے ما واو رایا وچی مینینا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زمان تا دخپل مور اپلار نا سو گران ندی واو را او زداوے ما واو را عمران خان جن زما با مورو پلار بچ کی گی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زخبل مورو سر زلو سبر اولیشم خدا ما ملک تا عمران خان پکار دے نشی کولے خبر ایسی ورتا خا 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 مسلمان نہیں
بیا اله چې ووټ ورکړې شوې ده هغه د عمران خان د ازادۍ ده موجوده جلسې په حواله سره سوال بیا زما دغه دی چې جلسه خو پکار ده چې په پنجاب کې وکړی شي اسلام آباد کې وکړی شي ډېره ښه خبره ده چې خیبر پختونخوا کې هم جلسې پکار دي دا راته ووایه چې د عمران خان صاحب کال چې و د جلسې هغه په بارډر و شکریا پختون غږ ستاسو ډېره مهرباني تاسو دلته راغلی خبره داسې ده چې تاسو ته هم پته ده چې ټوله جوډیشلي لیول چې ده هغه زموږ بالکل هغه کنټرول ده د چا کنټرول ده د اسټبلشمنټ کنټرول ده او هغې چې کله موږ ته اجازتونه راکوي نو هغې جان بوجھ کې هغه مس کوي په پنجاب کې واحد حل په جلسې نه کولو همدغه ده او نن تاسو ګورئ چې د دنیا د ګوټ د پاکستان د ګوټ پټ نه دا خلک په دې لیول نه غلی دی او دې خلکو ته دا پته لګېدلې ده چې پاکستان کې واحد حل عمران خان دی ځکه شیر افضل باره کې سویل غواړی جی درته ووایه چې زه پخپله د دې خیبر پختونخوا یم لا اله الا الله محمد رسول الله زما پښتانه ودو وو شیر افضل راغلی مونږ یې د خوبه راپاسولو او دا موجوده ګورمنټ چې جوړ دی په دې کې هم د شیر افضل لاس شته دی درته ووایه چې دا زموږ د ملک روایت دی څه وجه ده چې مونږ هیروز ولې زیرو کوو دا د چا سره ان شاء الله زیرو نه دی هیرو دی او په کار د مشرانو د څه پنځه خبرې دي هغه هغه په ځان لا ګوړي دي او د دې نه بعد به ټول رسر تاجي او د سي ورکټ ملکی کی چاغه ته په بوتل وسی زبردست دلته ټول ملګری ولاړو سي وړې سروې کوما شیر افضل سره چې کوم هغه د پالټي نه ایسته دا فیصله خبره کبا ده خلاف خراب ورزی کړی نو تاسو باید درځئ صحیح ده ښکارایي دی شي او په پخه کې باندې د من به ان شاء الله څنګه ایسه ګوند دغه کړی په شاو کې په کومه طالب هغه پخه کې چې کومه پرسکا پرسکا مخه ته چې کومه ته ځو دا راته وایي د عمران خان د لیول سو کشت استا په مالټای کې د محمد له وګړو په کې په کې پټو چې کومه زمونږ اشاره هم درته زما ټول چې مشر دې کومه هغه قابل ترين دی دغه شاره چې کومه هغه ته عامه کیږي هغه ته چې کومه له شه ته کې پټو والے کې دوست خلق دی درته وای پکار خدا وے چې څنګه د عمران خان تصویر لگے دلی وے د شاہ محمود قریشی لگے دلی وے پدې ټولو لارو ولی نه دی لگی دلی نه ما د مراد سعید ولی دو ما دې چاو نه لیدو بخنه غواړم جی ایزان دا شپه پاتې زموږ ته راغلی باقی تاسو د میډیا خبره کو د ټول نه جاتی تاسو کوي تاسو دلته څنګه نو ته ان هم په حق د غواله او سې شیر کوینا که تاسو یو که په دې میډیا کې په روي کې په دې تاسو نه ټول نه زیات کوم نو پیډیا سې جاتی کوي دلته نو ته یو والے به شو کوینا چې کوم څه نه خبره کوي نه نه واوره واوره زما چې نه نو ګوره تل تل ګوره ما ته بي ريجيل ته تلې ما واوره بس دې ته بل ما نه مال کو ما کار دې جواب راکړه ما جو کاج کوم زه ما زدا و ما جی عمران خان صاحب چې کوم ووټ میرا او شه موجوده موجوده ووټ د مهنګای ووټ نه موجوده ووټ د سو د عمران خان د ازادۍ ووټ دا راته وایي چې زدا و ما په تا به تکلیف نه دی پکار عمران خان دا ووټ چې کوم میلا او شه و کنه دا د دې لپاره میلا او شه چې عمران خان د ازادۍ دا دې نه میلا او شه چې تاسو په اسمبلی کې په ایسې کې ناسي اغا ایسې دې نه ول شه زاده دي ول شه زاده دي زما ته چې څه عمران خان ہم ما خرجی ما اوس یو کلمه ویلا آزاد مسلمان دې ته لغت ما زه ما زما مور پلار ما سره بمینه کوي کنه زه په پینزرونو کې مور ما سره زیاته مینه کوي او زه دا بای حلف لم لا اله الا الله محمد رسول الله ته زما مور پلار په عمران خان قرباني کی لا اله الا الله محمد رسول الله نیم خطا ته کوم خبرې کوي ورو ته تما ته وایي په لیډرشپ لیډرشپ نو مه محمد ته لګه ګرځي ته بس تاسو نه ما
ستاپ اوس از منو نه کلی دی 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 لیڈرشپ دا فرشتي نه دي څوک دا ټول چې کوم دي انسانان دي موږ دا وایو چې عمران خان صاحب شهزاده دي شهزاده عمران خان له الله تعالی چې کوم ریسپیکټ ورکړي الله تعالی چې کوم عمران خان له مقام ورکړي دي هغه مقام په دې دنیا کې چاله الله نه دي ورکړي نو زما خپل خواهش دا ده چې لیڈرشپ را پاسي او د عمران خان آزادۍ لپاره پلان وکړي بالکل بالکل دا صحیح خبره ده لیڈرشپ له بکار دي چې بالکل عمران خان د رضای لپاره بالکل زور ورکړي عوام ولالدی ور سرا بیرسن یاریگی جوام سر ولالدی کون تا سر ولالدی ورشا چسکے دا عوام سر تیار دی عمران خان دا پارا عمران خان دا عوام دا پارا ولالدی دا عوام عمران خان سر ولالدی خپل ملک دا پارا دا پاکستان دا پارا پاکستان دا پارا شیر افضل بارا کی سوائی شیر افضل خسالے دے موقع دے والے ورک نیشی شیر افضل لے موقع ورک نیشی اغیو دسارا تیر دے بخان باندے اغیو موقع پکار دا لیڈرشپ لے بکار دی چې خپل منس کې دا خپل لیډرشپ او خپل ملګری د خپل تعلقات او خپل دغه صحیح ساتي او بالکل چې کم دې د پاټې او شیر افضل په کم سخت وخت کې د دې پاټې سره چې کم دې نو لکه سورا کینی کې دا فیصله چې دا غلطه ده دا غلطه فیصله ده شیر تاسو څه ویل غواړي شیر افضل صاحب د پاټې نه لاړې موږ پښتانې شیر افضل صاحب په ما ډېر احسان کړی و ٹھیک شولا زه هم چې کلی تر اتلم ما ذاتي ویډیو د خان صاحب په فیور کې آی ایم نوټ فرام پی ٹی آئی آئی ایم ا جرنلسٹ لیکن آئی لو ود عمران خان جسٹ اونلی عمران خان نوٹ ادر لیڈر اکثر موږ دا خبره کوم جی عوام نه پاسی کوم نه پاسی زغی تدا ویما بھائی موږ دومره تربیت یافتہ نه یو موږ لیڈرشپ به موږ نه مخکی کیږي دا غی نه پس به خلک راوزی او احتجاج به کوي موږ خپل لیڈرشپ سره شانه به شانه کړو اور جس څنګه به موږ دی مخکی موږ پسی موږ جو راوتی موږ دل راوتی دا مرد لے رہو تھی یو جہان ماننا جی یو جہان ماننا گرانی عزت مندو مونگا جی آجے آجی گرانی عزت مندو پا دے ٹائم باندے مونگا موجود ہوں پا سوابی جلسہ کے نو گرانی عزت مندو پا خپل دو آگانو کے یاد ساتھ ہے فرحات خان لے اجازت را گئی دا اللہ پا امان پختون غگ